بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امید دی چې زموږ څومره کتونکي دي اوریدونکي دي د صحت په جامه باندې بروغي. ستاسو په خدمت کې نن بیا ما یو ډېر ناشنا او ډېره بهترینه وظیفه راوړې ده، د هغې فضایل تاسو ته وړاندې کوم او دا داسې وظیفه ده شاید که چېرته دا چېرته په یوټیوب باندې یا په فیسبوک باندې چېرته وي. نو دوستانو دا ډېر بهترینه وظیفه ده او دا لږ په غور سره واورئ. د دې د هر صورت خو اوسه پورې چېرته چا هم د دې برکات او فضایل د دې څوک رسېدلي نه دي، ځکه چې 1400 کاله وشو خلک تفاسیر او دا دغه لیکي او اوسه پورې د قرآن تفسیر د انسان د وس نه بار دی، خو بیا خپل کوشش کوي. سوره ممتحنه دا په 28مه سپاره کې دی او د دې زه تاسو ته یو 3 خواص ښیم. خو د ټول نه مخکې به زمونږ یوټیوب چینل چې دا به لازمي سبسکرایب کوئ. زمونږ دا ویډیوز چې کوم دي که ستاسو خوښې شي نو دا لایک هم کوئ او نور ملګرو سره دا شیر هم کوئ. د دې سوره ممتحنه چې کوم دی د دې یو خدا دی چې بعضې زنانه د خپلو خاوندانو سره د هغې کیسونه چلیږي یا خپل خاوندان چې کوم دي د هغوی نورې ښځې کړي او هغه خپلو ښځو له خرچه نه ورکوي، توجه نه ورکوي، یا یې همداسې کېنولي د پلار په کور باندې. نو د داسې کېناستون هغه وایي چې دا ما پرېږدي نو ښه به وي، ځکه چې زه به بل ځای کې زندګي جوړه کړم، یا د هغوی خپلو کې لګي نه تعلق یې داسې برابر نه وي، یا خاوند چې دی هغه بېلاري بېرهروي کوي، د پردو ښځو سره تعلقونه ساتي. نو د هغې دپاره که هغه ښځه د خاوند نه شرعي عذر چې شرعي عذر شریعت دله اجازت ورکوي دنه طلاق غواړي او هغه ورته طلاق نه ورکوي، نو سوره ممتحنه چې کوم دی دا د روزانه 11 ځل وایي، 11 ورځې انشاءالله العزیز. دغه خاوند به چې کوم دی دا دله طلاق ورکړي پرېږدي او دا به خو دا خبره یاد ساتئ چې ګورئ شرعي عذر وي چې واقعي خاوند ملامت وي، که هغه غله دله خرچه ورکوي او هر څه ورکوي او ده یا بل ځای کې چېرته چا سره تعلق جوړ کړی او یا وایي چې دا مې پرېږدي او بل ځای کې به چا سره نه په ناجایزه کارونه نه زما اجازه شته او نه یې الله کوي. دا دغې دپاره بهترین ده 11 ورځې روزانه 11 ځل سوره ممتحنه یاد ساتئ. ښه دغه رنګې یو سړی دی او هغه نه ګناهونه ډېر کېږي، د هغه ناسته پاسته په داسې ځای کې دی چې هلته ګناهونه خلک ډېري او موقع ډېري او هغه وایي چې زه دې شي باندې مبتلا یم او خفه یم پرې او هغه وایي چې د دې نه پس الله رب العزت زما څه لاره جوړه کړي. نو روزانه 15 ځل چې سوره ممتحنه وایي نو انشاءالله العزیز ګناهونه به الله رب العزت دا په خپله د ګناهونو نه راواړي. داسې جینکۍ چې وي چې د هغوی رشتې نه کېږي او هغه کالکان هم وي او که جینکۍ وي رشتې نه کېږي نو یا یې رشتې بلکل نه راځي، نو د هغې دپاره سوره ممتحنه ډېر بهترین طریقه کار تاسو ته ښیم. 21 ورځې روزانه 21 ځل سوره ممتحنه چې وایي او د هغې نه پس د خپل بهترین رشتې دپاره دعا غواړي نو انشاءالله العزیز دا عمل چې ختموي د هغې نه مخکې به د دپاره رشته راشي. الله رب العزت دې زمونږ د ټولو خویندو د بچیانو الله دې رشتې نصیبونه دې الله ښه کړي او بهترین رشتې دې پسې الله راولي، د هر چا کورونه دې الله آباد کړي، که هغه هلکانې او که جینکۍ وي. او مونږ بس خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. دا زمونږ ویډیوګانې چې دا باقاعده که داسې څوک وي پېژنګلو او هغې داسې څه مسله ورته وي نو هغه سره دا تاسو د دې لینک شیر کولی هم شئ. انشاءالله بیا به یو نوي ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. تر هغې پورې اجازت غواړم. د الله په امان.